راتلون کی وقت کے بے عزلا جمال تسنگ گوری خدای خبر خلق بدمین خیال تسنگ گوری دکلی پیغل دزوانے پا ایرو ولم بے دے گران بدخپل شائرے کمال تسنگ گوری دزلونو کی نور صدی خو جانان پک جن دن دے دزلونو کی نور صدی خو جانان پک جن دن دے دغا تصور دغا ارمان پک جن دن دے دا فکر را او سوچ زمونږ د اشنغر د جندی د مست غاړې د ملنګ سختن شاعر اکرام الله ګران دی. اکرام الله ګران په کال 1921 عیسوي کې د چارسدې په پړانګو یا سینزو کې میا فضل رحیم باچا په کور کې زیږېدلې و. اکرام الله ګران بابا په پښتو جدید غزل کې د خپل ځانګړي رنګ له وجې یو لوی مقام لري. د اکرام الله ګران په شاعرۍ کې مونږ ته د مینې، انسانیت، امن، روحانیت، درد او پختونولۍ تصویرونه جوړېږي. هر څه دې مري، انسانیت دې نه مري، د دې دنیا نه محبت دې نه مري. خدای وخلي اکرام الله ګران بابا چې کومو خلکو لیدلی دی نو هغوی به دا ګواهي ضرور ورکوي چې دغه سړی څومره شډل بډل او ساده باده و، نو ورسره ورسره د شعور او ادراک په رڼاګانو منور هم و. د هغې باوجود هم د اشنغر د مینې دغه پیغمبر په انسانیت مین اکرام الله ګران بیا هم د خپل فن د اعلی ثابتولو لپاره لکه د نورو وختي شاعرانو نغارې نه دي ډنګولې، بلکې په خاموشۍ د پښتون قام د شعوري پرمختګ لپاره کار کړی دی. خاورې خزل شلو د زړونو دستور، د ظلم ډک شو د وختونو دستور، څنګه بدرنګ شو د بدرنګو په لاس دغه د امن د جنګونو دستور. د پښتو د جدید غزل دغه د اعلی پایې شاعر تر خپل ژونده صرف یو کتاب زما غزل په نوم چاپ کړی و، خو هغه کتاب د خپلې ځانګړتیا په سبب په ګرد نړۍ کې اکرام الله ګران لا یو ځانګړی پیژنګلو ورکړه. او د هغې لوی ثبوت دا دی چې سرنګ هر پښتون ته د رحمان بابا یو نه یو شعر یاد وي، نو همدارنګ د ګران بابا دغه یو شعر به هم هر پښتون ته یاد وي چې د ګران زړګیه ټق چودلی خی خو چې خفا د خلکو زړونه نشي. د پښتو ژبې دغه ملنګ شاعر په کال 2014 12 دسمبر د اوږدې ناروغتیا وروستو د 73 کالو په عمر کې په حق ورسېدو، خو د مرګ وروستو یې ناچاپه کتاب ژوند د خیال په آینه کې چاپ شو او په هغې کې هم د مینې، محبت او انسانیت پیغام مونږ ته ځای په ځای ملاویږي. اوس په خوبونو کې هم مرازه بدنامه بشي، کلی هر چا دې پرېښودلې ما بدنامه سره. اکرام الله ګران صرف د یو شاعر نوم نه و، د یو علاقې سره تړلې محض یو تخلیق کار نه و، بلکې د یو داسې روایت او شعور مرکز و چې په خپلو ساګانو کې لمحه لمحه د افاقي اقدارو خوشبویانې او وږمې خورې کړې دي. او چې د پښتو ادب کم تاریخ هم لیکلې کېږي، نو په تندي به یې اکرام الله ګران داسې پړق وهي لکه د ناوې په تندي چې د سرو ټیکه برېښي، او د یو داسې ځوانۍ تصویر به وړاندې کېږي چې په یو زاویه به هم د زوال سوری راخور نشی. دا اشنغر زمک غزل ٹوکوی کل پا دے زمکا دا فن قاتی دا تاوان پکی جون دن دے سر پکی بیلو تاوان پکی جون دن دے دگا تصور دگا ارمان پکی جون دن دے دگا تصور دگا